کنې زه به ډېر په معذرت سره وایم چې شیا سره مو بدي ده بدي زه په شیا سره خپله بدي پالم که به سره سوداګر ودرېږي که نه ودرېږي چې بګر پکې سجید حسین په قیادت کې وشوله صلوا على رسوله الكريم وما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زموږ ټول معزز مشران نوجوانان ټولو ته سلام زموږ ډېر عزتمندو خبرې ډېرې وشوې خو موږ څه زه به اول دا وایم چې څومره ایجوکیټډ کونسل صدر صاحب سره د هغو کابینه ته د هغو موږ ډېره شکریه ادا کوو په کامیاب پروګرامو ته مبارکباد پیش کوو او زه به خپله طرفه او د ورتیزي قوم د طرفه زه دوی ته دا ډاډ ورکوم او باور ورکوم چې څومره ایجوکیټډ کونسل سره به انشاءالله قوم ورتیزی په هر حالت کې شانه به شانه وګرځي زموږ عزتمندو تاسو ته ښه معلومه ده چې نن پنځمه ورځ ده چې موږ ناست یو په همدغه شکل موږ راغلو چې یاره مشران ډېر معزز راغلي دي نو هغه به موږ په بګل باندې خبره کوي خو په بګل باندې هغه خبره وشوه چې کومه روایتي وه چې بګل نه اوس کومه سیاست جوړ شوی په بګل کې هغه سیاسي سړی خبره کوي ویلې چې ما دا پنځمه ورځ ده چې په پریس کلب مخې ته ناسته ما ته یو مشر شته دي د ټولو مشرانو نه نه ویلې چې که نه ما یې خلم ترګیټ کوم نه خو ټول د خپل ګریوان کې سترګې وغړوي نن سینیټر صاحب خبره کوي چې سجید حسین یا د هغه بګر باندې چا وکړله زه دغه ځای نه یم چې بګر باندې سجید حسین په قیادت کې وشوله په قیادت کې وشوله چې سجید حسین خلک باندې ووتلي نه خلک باندې ووتلي چې تا جوړه نه کړه دا کوي چې اور په هغه ځای باندې بلېږي چې ځای هغه شي چې اور په بلېږي نن په ما باندې که څوک سیاست کوي چې بلکل یې ولګي زه که څوک باندې ورسره په تله کې نه وم په راشه نن که ما باندې څوک سیاست کوي فاروقي صاحبه ای څه مشره مشران خو ډېر دي خو ته جدا مشر یې په تا باندې مو فخر کوو په تا باندې مو فخر کوو په داسې مشرانو مو فخر کوو او زه خبرې ډېرې نه کوم خو زه د بګل په حوالې سره کومې خبرې کوم نن زه ما ته یو شپنکی راوړی یو ما ته خوان نه ده پکار ما ته ملک نه ده پکار ما ته شپنکی راشي خو هغه سوداګرې ته ودرېږي چې یوه سوداګره د ټول د یوې جنډې لاندې راودرېږي یوې جنډې لاندې ورسره ودرېږي هغه سوداګرې سره خو زه ودرېږم کنې زه به ډېر په معذرت سره وایم چې شیا سره ما بدي ده بدي زه په شیا سره خپله بدي پالم که به سره سوداګره ودرېږي که نه ودرېږي شیا سره ما د کوم د پولې او د بدي یوه ملا یو عالم خبره کړې ده چې شیا سره د وتیزي قوم د پټي خبره ده ما د پټي خبره چې کومه ورسره ده سبا یې ما تاریخ ده خو شیا سره هغه ما د لطیف ورسره روان ده خو شیا سره ما اوس مذهبي خبره ده ما ورسره بلکل د ځمکې خبره نه ده او ما ته دوک په دغه شیونو کې راځي که دښمن ما شیا ده که هغه ما ته پېغور راکوي زه نه ګیله نه کوم که هغه ما موټوي زه نه ګیله نه کوم خو ما ته په خپل سړي نه دوک راځي زما ته خپل سړی پېغور کوي هغه نه ما ته دوک رسېږي نو زه د خبرې به جذبتي وي که ما نه خبرو کې څه غلطي شوي وي هغه زه اوله نه معذرت غواړم خو زه ټولو ته د یو پیغام ورکوم د یو غږ ورکوم چې خدای ته وښایي قرآن ته وښایي رسول ته وښایي چې یو شایو که یو نه شایو والله که به په دې پرېږدئ چې نن بکې دې ووایو سبا به والله که به پېښور کې پرېږدئ چې څوک یو نه شو الله پاک دې تباه برباد کړي الله پاک دې خلق وباسي چې سنین څوک سنی کې نن څوک لګیا ده په سنی کې ماتې ګډوي په سنی کې به کې پکړې راولي الله پاک دې په کور باندې راولي الله دې په خاندانونو باندې راولي زموږ عزتمندو زما د خبرې چې کومې دي زه ضرورېدلی یم زه غار تباه شوی یم زه نه په شهیدانو باندې یم شهیدان به نور راویل کوم نه په بزارونو باندې یم بزارونه به نور راوسېدی خو زه په دا یو کې یو شکل باندې سنن ولاړ یم چې ما د کوم قرآن مجید ایستوله ما چې کومه بېعزتي کړې ده دا به داسې دغه ځای نه نو قومي اعلان ده چې 22 نومبر د وتیزي قوم دا قومي اعلان ده دا قومي فیصله ده چې 22 نومبر به مو توره ورځ ونیوو په هر کال په 22 نومبر په بګن بازار باندې دا به مو د خفګان په باندې منو دا به مو یوه برترینه یوه توره ورځ منو دا په دې شکل منو چې ما نسلونو ته یاد وي چې د 22 نومبر باندې څه شي چې دې دښمن نسلونو ته یاد وي چې 22 نومبر څه شي وسلام